السلام علیکم. وی ستا د ظلم ستا د جبر په دې لوبه، ستا د ظلم ستا د جبر په دې لوبه، دغه ټول خلک پوهیږي خو یریږي. د ریاست د پاره د قانون احترام د عوامو د پاره ضروری دی، او د قانون یره د عوام په زړه کې ډیره ضروری ده. خو چې کله ریاست او حکومت غیر قانوني طور اقدامات شروع کی نو اول خو خلک یریږي او بیا د هغوی یره ختمه شي. کله چې په معاشره کې د قانون نه د عام سړي یره ختمه شي، دا انتهایی خطرناکه ده. دا بیا د ځنګل قانون جوړ شي او بیا به دې ته ګوري چې د چا سره اختیار دی، په اردو کې وایي جس کی لاټي اس کی بینس. نو بیا هغه معاشرې تباهۍ ته ځي، ځکه چې د عام سړي د حقوقو تحفظ پکې نه کیږي او عام سړی پکې د ټول نه سیوا متاثره کیږي. زما عوام ته دا خواست دی چې د قانون احترام کوي. چرې قانون په لاس کې مالې څه غیر قانوني کار مه کوي. خو چې کله عوامو باندې ظلم او جبر سیوا شي او هر غیر قانوني کار د قانون په نوم باندې کیږي، نو بیا د عوامو کې چې په زړه کې کومه لاوی کم طوفاني هغه اکثر بار روزي او دا نقصان دی. ده الله دې نه کړي چې پاکستان داسې طرف ته لاړ شي. دا زموږ د مینې ملک دی، دا د جنت غونته وطن دی. د دې دپاره زموږ مشرانو ډېر قربانیانې ورکړي دي. الله دې کړي چې دا ټول عمر ګلې ګلزاري. خو ادارو لم خپل سوچ پکار دی چې دا عوامي نو دا ملک وي. چې عوام ټول ته په جبر او په ظلم دباو کې، نو بیا د هغې ریاست بنیادونه ډېر کمزوري شي او دا زموږ دپاره ډېره نقصان دی. ده الله دې پاکستان تر قیامته شاد او آباد لري، او الله دې زموږ ادارو له دا توفیق ورکړي چې د عوام د رای احترام دی وکړي او د هغوی باندې د ظلم او جبر ختم کړي. امید لرم چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوي. که خوښه مو شوه نو کمنټ پې وکړئ او خپلو ملګرو سره شیر ضرور کړئ. ډیره شکریه. سوچ پې وکړئ، په سوچ کې څه ګناه نه ده.